دلو یو بخون که خدای پنامه السلام علیکم ګران زده کوونکو خراغ لاس د تحلیلی هندسه درسونو ته هیله د جوړ روغ وسې او د درسونو مو مسلسل درته لیدنیوي کوشش وکړئ نور درسونه بیولوژي کیمیا اندازې الجبر حساب مثلثات نور درسونه در سره پندې چینل کې وګورئ لاړ شئ په چینل باندې کلیک وکړئ او پلیلیستو باندې کلیک وکړئ پلیلیستونه درته راځي هر مضمون چې خوښي پښتو ژبه دري ژبه ټول در سره وګورئ او کوشش وکړئ نور ملګرو ته هم ورسوئ تر څو د دغه درسونو نه غیر مستفید شي او په ډیر لږ پیمانه مثلا په لږ مصرف سره وشي کړی شي دغه درسونه ټول زده کړي ګران زده کوونکو مونږ د تحلیلي هندسې په څلورم لوست کې یو او نن په خط باندې غږیږو مونږ د خط حالتونه څېړو یا د خط په تحلیلي هندسې کې به څېړو لکه څرنګه چې مونږ ویلي وو چې په تحلیلي هندسې کې مونږ عموماً پنځه فصله لرو چې لومړی فصل هغه نقطه او خط ده چې نقطې باندې په اول درسو کې مونږ غږېدو اوس به راشو په خط باندې وغږېږو له خیره چې دا خلاص کړو بیا به لاړ شو دایره به ووایو پارابول به جبي هایپربول به ووایو او زمونږ تحلیلي هندسه به خلاصه شي صحیح ده نن مونږ راځو په خط باندې غږېږو ګران زده کوونکو لومړی عنوان چې مونږ وایو هغه د میلان زاویه ده یعنې مونږ اول وایو د میلان زاویه یا هم ورته ویلی شو چې د میل زاویه د میل زاویه د میلان زاویه څه معنی ورکوي اول خو میلان یا میل اول ګرځ کوونکو زده کوي میل معنا دا ورکوي کوږوالی میل څه معنی ورکوي کوږوالی یو شی چې کوږ وي هغې ته مونږ چې وایو میل لري مثلا دا مارکر ته که مونږ نظر واچو دا مارکر یو خوا نه ده کوږ صحیح ده نو دا میل نه لري یعنې که مونږ وایو که وغورځي کوم خوا غورځي مونږ ورته متوجه چې دا خدام کوم خوا غورځي خو که داسې ونیسم دا کوم خوا غورځي اوس ټول ته معلومه شي دا مارکر د خوا راغورځي ولې چې میل یې د خوا ده صحیح ده که نه میلان کوږوالی یې د خوا ده او که داسې ونیسم نو مونږ وایو میل یې اخوا ده صحیح ده لکه دیوال چې له کوږ شي مونږ پوهېږو چې دا غورځي یا خو خوای مونږ ته معلومېږي چې کومه خوا ده ولې چې هماغه چې ده میلان ده صحیح ده نو مونږ میل هماغه خپله کوږوالی ته ویل کېږي او په اصطلاح کې مونږ چې شته وایو دلته د خط یعنی خط د نظر سره هم وایو د میل زاویه هغه زاویه ده چې مستقیمې یا د کرښې د ایکس مثبت محور خواته جوړوي مثبت جهت خواته جوړوي یعنی که مونږ دستګاه رسمه کړو مونږ دستګاه رسمه کړو دا د دیکارت دستګاه ده چې مخکې پرې غږېدلي یو دلته دا ګورم مثلا ایکس ده دا ایکس زبر ده دا وای ده دا وای زبر ده صحیح ده کله ته مونږ کرخه رسمه کړو دا کرخه شوه دا د ایل کرخه ده صحیح ده دغه کرخه چې د ایکس مثبت جهت یا مثبت لوري ته دغه مثبت لوري ده دغه خوا کومه زاویه جوړوي دغه میلان زاویه دغه تیتا د میلان زاویه ده ګرانده کوونکو که مثلا کرخه داسې رسمه شي بیا هم همدغسې مثلا که زه کرخه داسې رسم کوم اوس دغه زاویه چې دلته رسمېږي دغه زاویه چې د میلان زاویه ده دغه ته مثلا بیتا ورته الفا ورته ګاما ورته هر شی چې ورته مشکل نشته مثلا دا د ایل دوه هغه ده دغسې یعنې دا خبره هم باید په یاد وي ګرانده کوونکو خبر خو رسیدې که نه دا اوس میلان زاویه خو مو پیژنده هغه زاویې ته ویل کېږي چې مستقیمې د ایکس مثبت لوري ته جوړوي دی چې ورسره جوړه کړي دا د میلان زاویه شوه اوس راځو چې د یوه کرخې د یوې کرخې میل د یوې کرخې میل څه رقم پیدا کېږي د یوې مستقیمې کرخې میل څه رقم پیدا کېږي میل چی شي ته ویل کېږي د یو مستقیمې کرخې مایل عبارت ده د همدغې میلان زاویې تانجانس څخه یعنې همدغه زاویه چې مستقیم د مثبت محور د ایکس سره جوړوي همدغې نه مونږ تانجانت واخلو همدغې ته چه وایي مایل ویل کېږي یعنې مونږ که دلته ووایو چې دلته دستګاه رسموو وایو چې ایکس وای زبر او ایکس زبر مستقیم دغه تللی دلته زاویه چې جوړه کړې تیتا مونږ وایو مایل څوک ده مونږ ته وایو چې مایل څو ده مونږ مایل راسنه وایو چې تانجان ده تیتا دغه زاویه چې هر څه ده همدغې نه تانجانت واخله همدغې ته چه وایي مایل ویل کېږي صحیح ده مثلا مونږ ته ویل کېږي چې تیتا زاویه ده دیرش درجې صحیح ده دیرش درجې نو مایل راته پیدا کړي نو مونږ ورته وایو چې مایل مساوي ده تانجان ده دیرش درجو سره چې دا د مثلثات نه زمونږ زده دي که نه مې د مثلثات درسونه در سره وګورئ څوک کوي تانجان د دیرش درجو جذر در دریو پر درې دا یې ځواب شو که مونږ ته وایي چې تیتا ده مثلا شپېته درجې صحیح ده مایل راته وایي مونږ ورته وایي چې مایل مساوي کېږي تانجان د څو درجو شپېتو درجو نو مایل مساوي کېږي څو تانجان د شپېتو ګرځ زده کوونکو څو راځي جذر د درې نو دلته مایل څو راووته جذر د درې راووته یا همداسې که مونږ ته وویل شي چې تیتا څو ده یو سلو پنځه دېرش درجې او مونږ ته وایي چې مایل څو راپیدا کړي نو مونږ ورته وایي چې مایل مساوي کېږي تانجان د یو سلو پنځه دېرش درجې چې مساوي کېږي څو منفي یو سره صحیح شو منفی یو سره همداسې ګران زده کوونکو مایل هم راکوی شي او بیرته مونږ نه چې وغواړي بیرته مونږ نه
زاویه وګورئ. مثلا موږ ته وایي چې مایل یو ده، مایل څو ده؟ یو. نو تاسو تیتا پیدا کړئ، نو تاسو به دلته به تیتا مساوي کیږي تانجانت انورس ده، یعنی برعکس به زید یو، یعنی کومه زاویه ده چې تانجانت یو راغلی. موږ پوهیږو چې هغه 15 درجې ده چې تانجانت څو راغلی ده؟ تانجانت یو راغلی ده. یا فرد مثال مایل ده څو؟ مایل ده، مایل ده مثلا منفی جذر درې پر درې. داسې سیده جذر درې پر درې. دلته موږ ته ویل کیږي چې کومه زاویه ده چې مایل فرد مثال دغه هغه راغلی ده. تیتا هلته به داسې نه وایي چې اوس تاسو ورته وایي منفي دېرش درجې. نه، منفي دېرش درجې غلط ده. نو موږ ورته وایي چې دلته زاویه تیتا چې ده تانجان انورس ده منفي جذر درې پر درې ده، چې مثلا کې منفي یو سلو وبخې یو سلو پنځوس درجې کړه، یو سلو پنځوس درجې. صحیح ده. یا همداسې کوی شي چې موږ ته وایي مایل ده، مایل ده منفي منفی جذر ده دریو. تاسو ما ده تیتا پیدا کړئ، نو موږ ورته وایي تیتا مساوي کیږي تانجان ده منفی تانجان ورز ده جذر ده سو دری، او دا زاویه ده یو سلو شل درجې، یو سلو شل درجې. دغسې موږ زاویه هم پیدا کوی شو او زاویې نه مایل. په مایل کې ګران زده کوونکو دا خبرې باید په یاد وي. اوله خبره خو هم دا په یاد وي که چیرې دغه د مایلان زاویه، د مایلان زاویه که چیرې حاده زاویه وي، یعنی د صفر درجې نه لویه وي او د نوي درجو څخه څه وي کوچنۍ وي، د صفر او نوي درجو په منځ کې حاده زاویه، مثلا شل درجې، دېرش درجې، پنځوس درجې، داسې یو شی وي. صحیح ده. دلته په یاد ګران زده کوونکو چې د مایل همیشه چیرې راځي؟ مثبت راځي. یعنې مثبت تانجان د چیرې؟ تیتا ده. یعنې مایل چیرې ده؟ مثبت ده. یعنې کله چې دا زاویه حاده وي، دلته زاویه ده، دا ایکس ده، دا وای ده، کنه زاویه چیرې ده؟ تیتا. تیتا کمالت لري، حاده ده. موږ په دې پوهیږو چې د مثلثاتو نه م در زده کړي که نوي پیالتې در سره وګورئ، د اسټیک نه پې پوهیږو، د ناحیو کې چې موږ کله نسبتونه څېړو، نو موږ په دې باندې پوهیږو چې اول ناحیې کې چې نسبتونه دي ټول مثبت دي. یعنې تانجان په اول ناحیه کې چیرې؟ مثبت ده. او تاسو پوهیږئ صفر او نوي درجې په اوله ناحیه کې ده، نو تانجان هم چیرې راځي؟ مثبت راځي. نو کله زه تان مایل را پیدا کړم، نو مایل به څه وي؟ مثبت وي. مثلا کانکور کې سوال راغلی ګران زده کوونکو چې که هغه کرخه چې په زاویې حاده وي مایل څه رقم ده؟ مثبت ده. مثلا موږ ته وایي د دېرش درجې چیرې ده؟ مثبت ده. د شلو څو ده؟ مثبت ده. مثلا د اویو چیرې ده؟ مثبت ده. د صفر نوي په منځ کې مایل همیشه څه وي؟ مثبت وي. همداسې ګران زده کوونکو په یاد مې که چیرې دا زاویه منفرجه شي، یعنې د نویو څخه غټه شي او د یو سل اتیاو څخه څه شي؟ کوچنۍ شي. یعنې دویمه ناحیه کې شي، تانجان په دویمه ناحیه کې منفي ده. نو موږ وایو چې مایل دې حالت کې څه کیږي؟ منفي. تانجان د څه شي؟ تیتا. نو تا دې حالت کې به مایل څه وي؟ منفي وي. یعنې کله چې موږ دا کرخه مثلا دغسې رسم کړو، نو دلته دا ایکس ایکس بار مستقیم دغسې ده، زاویه منفرجه ده، مثلا د نویو او یو سلاتیا په منځ کې ده، چې دویمه ناحیه کې راځي او په دویمه ناحیه کې تانجان منفي ده. دلته مایل هم چې راوځي، مایل به هم څه وي؟ منفي وي. ګران زده کوونکو، نو دویمه ناحیه کې منفرجه چې وایم، دویمه ناحیه کې چیرې ده؟ منفي ده. لکه د یو سلو شلو چیرې ده؟ مایل منفي. د یو سلو پنځه درجې چیرې ده؟ منفي. یو سلو شل، سل مثلا، یو سلو پنځوس، یو سلو څلوېښت، د ټولو مایل چیرې راځي؟ منفي راځي. همداسې ګران زده کوونکو درېیمه خبره دا زده کوي، درېیمه خبره دا زده کوي چې مثلا ایکس مساوي اے، x مساوي چې a، د x د واده سره مساوي وي. کله داسې زده کوي د x محور مایل، د x محور مایل، د x محور مایل، او ټول هغه د دونه یا ټول هغه کرخه چې د x سره موازي وي، دواړه یو شی دي، د x او هغه کرخه چې د x سره موازي دي، مایل صفر ده. یعنی سره کوم ګرام ځکه کوم بل ته ګوري، مثلا x x زبر، y y زبر، مثلا کرخه دغه ستیره شوه، داسې دا کرخه دغه ستیره شوه. صحیح ده؟ کرخه داسې تیره شوې ده. دلته تاسو ګورئ چې ایکس مساوي اے اندغه ده، ایکس مساوي اے اندغه ده. ګورئ په ایکس په هغې باندې عمود ده، که نه په وای باندې. خبره دا ده چې دا د ایکس سره چې ده؟ موازي ده. صحیح ده. موږ ویل هغه زاویه نه تانجان اخلو چې د ایکس سره یې جوړېدي، خو صفر درجې جوړه کړه. دوه کرخه چې یو بل سره موازي شي، زاویه سوی صفر درجې. نو موږ کله چې مایل پیدا کوو، نو د دې د مایل مساوي کیږي تانجان د صفر را پیدا کوو، تانجان د صفر درجې. ټول پی پی د تانجان صفر درجې چې نه؟ صفر. نو کله چې موږ ته وایي چې ایکس مساوي دوه مایل، موږ ورته څه وایو؟ موږ ورته وایي چې صفر ده. که وایي ایکس مساوي منفي درې وایي، بیا هم صفر ده. ایکس مساوي کیږي صفر اشاره صفر صفر یو وایي، بیا هم څه ده؟ صفر ده. نو هغه کرخې چې خپله ایکس وي او یا موازي د ایکس سره وي، هغې سره مایل څه وایو؟ صفر وایو. او څلورمه خبره دا ده چې وای مساوي اے شي، یعنی هغه دا د خپله وای محور مایل ته وای محور مایل، او هغه کرخه چې د وای سره موازي دي، یعنې وای مساوي دوه، وای مساوي درې، وای مساوي پنځه، د دې د مایل نه ده تعریف شوی. یعنې مایل نه تعریف کیږي، ولې؟ چې زاویه نوي درجې ده، تانجان د نوي درجې نه ده تعریف شوی. که نه مثلثاتو کې دا خبرې ډېرې
ویلی دی او هلته تاسو ټول پیږي. مثلا دا د وای محور ده او دا کرخه دغسې تیره شوې ده. دا د ای فاصله ده مثلا دی نه کنه. دلته ګورې دا په ایکس باندې عمود ده او زاویه څو ده؟ من چې کله پیدا کوي تانجان د څو وایي؟ تانجان د نوي درجو چې مساوي کېږي لایتنی سره یې ورته وایي نه ده تعریف شوې. لکه د وای مساوي درې، وای مساوي دوه، مثلا درته څوک وایي وای مساوي جزر د دوه که نه، وای مساوي منفي پنځه، وای مساوي اوه. سیدا دې ته ټول ته وایي چې د دې د میلونه اګران زده کوم. اوس راځو دې ته چې کله چیرې د یو مستقیم یا د یو کرښې دوه ټکي معلوم وي د هغې میل سره پیدا کړو. کله چې زاویه معلوم وي هغې میل خو پیدا کړو. اوس راځو کله چې موږ ته د یو مستقیم دوه ټکي راکړي، مثلا موږ ته ویل کېږي چې یو کرښه، یوه کرښه د پي یو اکس یو وای یو او پي دوه اکس دوه وای دوه ټکو څخه تیریږي. تاسو موږ ته واخلئ د دې میل پیدا کړئ، میل یې څوک کېږي. سیدا مایل پیدا کوو. دې ته موږ داسې فرمول لرو. اول د سره زو د زګه کې رسمو ده، مثلا دا اکس ده، دا وای ده. کرخه مثلا دغه ستیره شو. سیدا دغه ستیره شو. دلته اوس مثلا دغه ټکه چې ده پی یو ده او دغه ټکه چې ده پی دوه ده. دغه سی. سیدا پی یو او پی دوه. دلته اوس دا ټکه راکته کده اکس یو شو او دلته دا وړو دا اکس وای یو شو کنه. دا راکته کو چې کیږي اکس دوه او دلته زو چې ده وای دوه. سیدا مثلث شلته جوړ کو، مثلث قائم مزایا مثلث جوړ شو دغه. دلته پیګو تاسو دا اکس دوه ده، دلته اکس یو ده. دغه فاصله چې پیدا کیږي اکس دوه منفي اکس یو، چې دا د سره مساوي دي لیکو اکس دوه منفي اکس یو. دلته هم وای دوه وای یو. دغه چې پیدا کیږي وای دوه منفي وای یو، لیکو وای دوه منفي وای یو. دغه تیتا ده. سیدا دغه مایل موږ پیدا کړو. مایل مساوي کیږي تانجان د اندغه تیتا اخلو. تانجان تیتا مساوي کیږي وای دوه منفي وای یو پر اکس دوه منفي اکس یو. دغه د مایل فرمول ده چې د دې په واسطه موږ خپل سوال نل. وای دوه منفي وای یو پر اکس دوه منفي اکس یو. مثلا که موږ چیرته موږ ته ووایي چې پی یو دوه او وده سیدا او پی دوه سیدا درې او څلور دغسې موږ ته پیدا کړئ. تاسو ته مایل، مایل ډېر ساده پیدا کړو. مایل یې مساوي کېږي وای دوه منفي وای یو، څلور منفي اوه، اکس دوه منفي اکس یو، درې منفي دوه. مایل مساوي کېږي څلور نه ولاړ شي منفي درې پاتې کېږي او دلته یو پاتې شي. ځواب یې څو راځي؟ منفي درې. نو مایل څو شو؟ منفي درې. او که غواړې زاویه پیدا کړي تانجان مساوي کېږي تانجان انورس ده منفي درې، چې ماشین حساب کې اچوي او دغه زاویه درته راباسي. سیدا دغسې ډېر ساده. یو فرد مثال بل ټکی راکوي چې وایي اے منفي دوه او درې ده او بي چې ده منفي څلور او پنځه ده. مایل یې راته وایي. نو موږ وایو چې مایل کېږي ډېر ساده وای دوه پنځه منفي څو ده؟ منفي درې. او هلته منفي څلور منفي شي منفي دوه ونه. سیدا مایل مساوي کېږي دلته پنځو نه درې لاړ شي دوه منفي څلور په خپله درې نه دال منظر په مثبت دوه. مایل مساوي شو دوه پر منفي دوه. ولس منفي څلور نه دوه لاړ شي منفي دوه، دوه دوه سو لاړ منفي یو. درې چې شو مایل شو. او که غواړې زاویه پیدا کړي زاویه تیتای مساوي کېږي تیتای مساوي کېږي تانجان انورس د منفي یو، چې زاویه اوس پنځه دېرش درجې ده. کانکور کې راغلی چې کله منفي یو وي تاسو زاویه راته پیدا کړئ. دغسې ورته وایي صحیح شو. همداسې ویلی شي ګران زده کوونکو وایي چې لومړی ټکی چې ده مثلا درته ووایي چې دوه او اے ده صحیح ده. او دویم ټکی چې ده د پی یو د پی دوه ده، درې او اوه ده صحیح ده. او مایل یې هم څو ده؟ درې ده. مایل یې هم راکړی درې ده. تاسو دغه اے پیدا کړي چې څو کېږي. موږ فرمول لرو چې وای دوه منفي وای یو، یعنی اوه منفي اے پر اکس دوه منفي اکس یو، درې منفي دوه مساوي کېږي مایل سره. مایل یې هم څو ده؟ درې ده صحیح ده. دلته اوه منفي اے خپله پرېږدو تقسیم درې ونه چې دوه لاړ شي یو مساوي کېږي څو؟ درې. اوه خوا تېر که منفي اے مساوي کېږي درې منفي اوه، منفي اي مساوي کېږي دا دینه لاړ شي منفي څو ده؟ منفي څلور. منفي منفي سره لاړه اي مساوي څو راووته؟ اي مساوي څلور ده. اي مساوي څو راوځي؟ اي مساوي څلور راوځي صحیح ده. دغسې دا سوال هم دي ګران زده کوونکو. راځو مثلا دلته موږ ته سوال راکول شوی چې درې ټکي دي، د اي ټکی، د بي ټکی او د بي سي ټکی. څه کنه درې ټکي دي او موږ ته ویل کېږي چې مثلا آیا دغه درې ټکي په یو خط باندې په یو مسیر باندې یو خط په یو مسیر باندې په یو خط باندې ټول ځای لري که نه لري؟ یعنې هدف دا ده چې موږ یو کرخه لرو دلته اے به دغلته وي او بي د دلته، بي او سي دلته، یعنې درې واړه په یوه کرخه دي که نه دي؟ دا چې دلته دي که نه دي دا څه رقم ولا موږ مایلونه پیدا کړو. که مایل ټول یو شی راووته نو موږ وایو چې دا په یو کرخه باندې ځای لري او که یو رقم نه و یو شی نه و بیا ورته وایي نه لري. مثلا دلته که موږ مایل د اي بي پیدا کړو، د اي بي کرخې مایل پیدا کړو، نو موږ څه رقم وایو؟ دوه ونه شپږ لاړ شي، دوه ونه منفي شپږ شي او درې ونه منفي لاړ شي منفي درې، چې مساوي کېږي پاس راوځي منفي څلور او لاندې ته ضرب کړي مثبت درې سره جمع کړي شپږ، ځواب راوځي منفي دوه پر
دري صحیح ده او کل تمایل اوس د چی پیدا کو بی سی پیدا کو یا ای بی پیدا کو بی سی به پیدا کو مساوی کیږي سو مثلا صفر نشپاکل دولت شي او د شپګونه دري لټ شي شپګونه دري تلته پاس مثلا منفی دوه راځي او لاندې شي دا دري راځي ګوري شي دوړه یو ششول نو موږ ورته چی وایو د دا څنګه دي بلې د یو مسیر یو خط کې د دوه ځای لري شته ده همدا سدا سوال من دغه معنا ورکړ دغه سوال دغه مکتب سوال د لسم سم د کرو د مایل په درس کې چوغره دغه سوال نه لږ موږ ته فعالیت کرا کړه دا چې دا یو مسیر کې دی کنه دی او ښه دی کنه دی یو دی د دی تاسو یو ثبوت کې چې دی کنه دی نو موږ ورته وایي د سیاغه کو مثلا کدا ورته ونی سو چې ا او دا بی ونی سو او دا سی کنه نو موږ اول ای بی مایل معلوم دی ای بی چې معلومه مایل معلومه چې مسیر کې وسو سره پنځه منفی منفی پنځه او دلته و منفی سلور و منفی سودا سلور دلته دا راوزی منفی منفی مثبت لس کیږي لس پر او دلته دا درې کیږي لس پر سوشو لس پر درې اوس زو مایل د چی معلومو د بی سي معلومو د بی سي مایل معلومو دلته دا د دې نه تفریقه و پنځه لس منفی پنځه او لاندې لس منفی و مسیر کیږي پاس ګورې پنځه لس کیږي او لاندې بیا هم سو راوزی درې راوزی ګورې چې دواړه بیا یو ششو بیا مو چې په یوه کرښه باندې ځای لري صحیح شو دا سوال هم راغلی ګران زده کوونکو په تمرین کې ورکړی ده په کارخانګي کې سوال راغلی ده وایي تاسو موږ ته وایي چې مثلا دوه کرښې دي یو کرښه دا ده مثلا درې انجامونه دي مثلا یا دوه ټیکي دي ایل یو ده او دا چې ده ایل دوه ده د دواړو دوه ټیکي راکړي موږ ته ویل چې دا د دې سره څه ارتباط لري درې جوابونه لري چې هغه کې عمود او موازي خبره ده دې کم یاد موازي دي که عمود دي نو موږ مایلونه پیدا کړو اول د ایل یک مایل پیدا کړو د ایل یک مایل چې پیدا کړي څلور نه دوه ځي څلور منفي منفي دوه او دلته دوه منفي سو شو یو دلته دا دې سره زر که مثبت دوه کیږي او جمع یې که شپږ پر یو ځواب یې راوځي شپږ مایل شو او ام ایل دوه چې راپیدا کړي نو ځواب یې راوځي سو دې نه به دا تفریق کړي دوه منفي سو کیږي دوه منفي یو دوه منفي یو او دې نه دا تفریقه و دوه منفی اتونه منفی کوسو منفی منفی اتونه منفی کو منفی سلور زاور روزی منفی یو پر من مبخه یو پر منفی دوله یو پر دوله است ګورو چې مایل یو بل سره برابر را نقلل کنه مایل یو بل سره برابر نه دي ګرنه ځکه کول کو نه دی لپاره ویل شو چې دا دوه کرخه دي چې چدي دا دوه کرخه یو بل سره هیڅ مثلا تقمت متقاتی دي یو بل سره موازی نه دي که دا دوه مایل یو رقم راتل بیا مرتبه ویل چې دا دوه یو بل سره چدي یو بل سره موازی دی سیده هم دست نور تمرین تاسو در سره حل که کم سوال بانه چی پونش یا غراو لگه انشالله اغا در تال کما او کوشو که چنون کتابون در سره دیگه هم در سره حل که او دا مهم تیکی میشین در تا بیان کرل در سره ولی که تکرار که انشالله دیر زنی کم پدرت خوری دا و دنن درس خور زولاری پا مخم خواه.